ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د لسمې ورځې د درس دوهمې برخې ته خرغلاست نن دوستانو په نیټورک ډیز او نیټورک ډیز INTL فنکشن باندې کار کوو د نمخ کې چې په دې فنکشن باندې زه تاسو ته پریکټیکل کار وکم راځم اول په دې د دې فنکشنو په سینټیکس باندې تاسو سره خبرې کوم نیټورک ډیز لکه چې د نوم نه معلومیږي د درې لغتونو څخه جوړه شوې ده یو نیټ دی بل ورک دی بل ډیز دی یعنی نیټ ورک ډیز خالص کاری ورځې که چیرې موږ وغواړو چې د دوه تاریخونو ترمنځ خالص کاری ورځې معلوم کړو نو موږ د دې فنکشن څخه کار اخلو کله چې دا فنکشن موږ استعمالوو په مایکروسافټ ایکسل کې د شنبې او یک شنبې ورځې چې دی کمپیوټر په رخصتۍ کې حسابوي مایکروسافټ ایکسل هغه په رخصتۍ کې حسابوي که فرض مثال ما اول تاریخ باندې د نهمې میاشتې په اول تاریخ باندې کار شروع کړ تر د نهمې میاشتې لسم تاریخ پورې په دې کې چې کمې ورځې شنبه او یک شنبه راځي هغه کمپیوټر په کاري ورځو کې نه حسابوي ځکه هغه رخصتی ده دلته هم لیکلی دی نیټورک ډیز ریټرنس د نمبر آف هول ورکینګ ډیز بټوین ټو ډیټس ورکینګ ډیز ایکسکلوډ ویکینډس اینڈ اینی ډیټس آئیڈینٹیفائی ان هالیډیز کله چې دا فنکشن استعمالو یو خود شنبې او یک شنبې ورځ کمپیوټر هغه ایکسکلوډ کوي هغه په کاري ورځو کې نه حسابوي بل کوم رخصتیانې چې تاسو لرئ په خپل ملک یعنی پبلک هالیډیز دغه رخصتیانې هم دلته تاسو کولی شي مشخص کړي هغه رخصتیانې هم په کاري ورځو کې مایکروسافټ ایکسل نه حسابوي او د دې هغه سینټیکس چې دی سټرکچر د استعمال چې دی داسې دی چې اول به تاسو مساوي ولیکئ دغه نه وروسته به نیټورک ډیز ولیکئ قوس به شروع کړئ سٹارٹ ڈیٹ بہ انتخاب کی کاما اینڈ ڈیٹ بہ انتخاب کی کچیری نور رخصتیاں نہ لڑے قوس بہ بن کے انٹر بہ کلک کی نتا استبہ نتیجہ وہی کچیری نور رخصتیاں ہم لڑے نو اغا نہ رستہ بتا سو کاما ولی کی ہالیڈیز بہ رخصتیاں بہ مشخص کی قوس بہ بن کے انٹر بہ کلک کی مونتا مکمل کاری ورزے خی البتہ خالص کاری ورزے اس رازم مائیکروسافٹ ایکسل خلاص ہوما غوڑم تاسو پریکٹیکل پدی فنکشن باندھے کاروکم رازم دل تلی کما چھے پروجیکٹ نیم پروجیکٹ سٹارٹ ڈیٹ او پروجیکٹ اینڈ ڈیٹ پروجیکٹ نیٹ ورکنگ ڈیز دل تراغ لما لکم چھے دا مثال په تور ما مونږ یو پروژه واغستله کویک بوک ټریننګ ټو ایم او ایف سټاف وزارت مالی یو پروژه اعلان کړه او هغه پروژه د کویک بوک ټریننګ د وزارت مالی کارمندان ته مونږ دا پروژه کې برنده شو دا مونږ واغستله د دې پروژې شروع چې وه د اول تاریخ نه دا پروژه شروع د نهمې میاشتې په اول تاریخ 2020 باندې دا پروژه شروع شوه همدغه اوس میاشت نیسو نهم میاشت او دا پروژه تقریبا ختمه شوه د نهمې میاشتې په یولسم تاریخ 2020 باندې نو اوس که چیرې موږ وغواړو چې معلوم کړو په دې پروژه کې هغه خالص کاري ورځې څو دي دې نه مخکې چې زه فنکشن استعمال کوم راځم دلته دې تاریخ ته تاسو ته منول زه دا حسابوم چې څو ورځې کېږي وګورئ زموږ پروژه په اول تاریخ د سپتمبر په اول تاریخ د نهمې میاشتې په اول تاریخ باندې شروع شوی وه دې نه ونیسا تر یولسم تاریخ پورې موږ حساب کوو چې څو ورځې کېږي رازم یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس ورځې شوې صحیح ده د دې تاریخ نه وخت له دې تاریخه پورې وګوره څو دانې شنبې او یک شنبې تکرار شوي دي شنبه دا ده او یک شنبه شنبه پنځم تاریخ راځي او یک شنبه شپږم تاریخ راځي بله شنبه او یک شنبه نه ده تکرار شوی په دې معنی چې د دې
اول نه وخل تر یو لسم تاریخ پوری د دې ورځونه دو ورځې کمپیوټر منفی کوي کچیر منګه نیټورک ډیس فنکشن استعمال کو ځکه په دې فنکشن کې شنبه او یک شنبه دا په ویکندز کې حسابیږي او ویکندز چې دی هغه رخصتیانې دي او هغه کمپیوټر نه کالکولیټ کوي نو زر اعظم دلته لیکم مساوي نیټورک ډیز قوس شروع سٹارٹ ڈیٹ انتخاب ہوں کاما اینڈ ڈیٹ انتخاب ہوں اور دغن رستہ قوس پاندہ ہوں زکا منگا من وال نور رخصت یعنی نہ لرو انٹر بان کلک کلم چیتا سو انٹر بان کلک کو دل تا جواب چیتا سو گوری منگتا پا تاریخ کی زل ترازم دا فارمٹ منگا بدل شوئے دی جنرل انتخاب ہوں کلم چی جنرل انتخاب کما تاوی تا سو دغ تاریخ نہ وخلا دغ تاریخ پوری خالص کاری ورزی شری نہ ورزی دی تا سو فکس نہ ورزی پو دفتر کی کار کرے دی دل تا سو بیا ہم حساب کیو گوری یو دو درې سلور پنځه شپږ و اته نه لس یولس یولس نه چې دوه لاړ چې سو پات کېږي نه ورځې نو نه ورځې مونږ په دې پروژه کې خاص کار کړی دی نو دا یو مثال که چیرې داسې یو حالات سره تاسو مخامخ کېږي چې علاوه د دې نه چې تاسو دغه علاوه د دې دوه ورځو رخصتي نه چې د شنبې او یکشنبې ده تاسو که نورې رخصتیانې لرئ مثلا زه لیکم هالیډیز بیا دغه مې کاپی کړه دلته مې پیسټ کړو او دلته لیکم چې نیټ ورکینګ ډیز دې تاریخ نه وخله دې تاریخ پورې د دې تاریخ ترمنځ د نهمې میاشتې دوهم تاریخ دوه زره شل دا هم یو رخصتي وه په همدې شکل باندې د نهمې میاشتې لسم تاریخ دو زر شل دا هم رخصتی وا یعنی علاوه د دو ورځو رخصتی نه چې شنبه او یک شنبه د موږ دو ورځې نور هم رخصتی درودله نو اوس کچیر تاسو وغواړی چې دا معلوم کړئ چې خالص کاری ورځې زموږ سو دي بیا راځم لیکم مساوي نیټورک ډیز دغه نه وروسته قوس شروع سټارټ ډیټ انتخابوم کاما اینډ ډیټ انتخابوم بیا په همدې شکل باندې کاما رخصتیانې انتخابوم رخصتیانې چې که یو دانه کلیک به وکړې سي که ډېرې سلیکټ به یې کېدای سي او دغه نه وروسته به قوس بند کړئ نو تاسو وګورئ په دې تاریخ کې چې موږ سره صرف هغه شنبه او یکشنبه رخصتي وه موږ ته نه ورځې جواب راوویسته چې تاسو خالص کاري ورځې سو دي نه یعنې خاص نه ورځې تاسو کار کړی په دې پروژه کې دلته دوه نورې رخصتیانې هم اضافه شوې باید جواب سو راشي موږ ته دلته وو ورځې راشي ځکه چې د نه نه دوه منفي چې سو پاتې کېږي وو پاتې کېږي چې کله زه انټر کلک کوم ما ته وایي تاسو په دې پروژه کې وو ورځې خاص کار کړی دی داو مونږ سره د نیټورک ډیز فنکشن د استعمال طریقه رازو دغه نه وروسته بل فنکشن چې مونږ سره ده نیټورک ډیز نقطه آی این ټی ایل فنکشن ده دا دواړه فنکشن چې دي په حقیقت کې یو شی دي تفاوت یې دا دی د دې دواړو ترمنځ که تاسو پام کړئ دلته په دې فنکشن کې مونږ سره د ویکندز چې دی هغه په هفته کې چې دوه ورځې رخصتي ده هغه شنبه او یک شنبه ده دا مثلا په اروپایي ملکونو کې یا په مثلا امریکایي ملکونو کې دا د شنبې یک شنبې پورس باندې رخصتي په افغانستان کې یا نور اسلامي ملکونو کې که تاسو پام کړئ د جمعې پورس رخصتي نو که چیرې ستاسو وغواړئ چې د جمعې ورځ موږ ته رخصتي حساب کی یا مثلا د پنجشنبې ورځ د جمعې پورس رخصتي حساب کی نو په داسې حالات کې موږ تاسو د نیټورک ډیز ډاټ آی این ټی ایل فنکشن څخه استفاده کوو ځکه په دې فنکشن کې یو سهولت چې موجود دغه دا دی چې موږ ته چانس راکوي چې موږ انتخاب کړو چې زموږ په ملک کې ویکندز یا د هفتې رخصتي په کومه ورځ باندې ده د جمعې په ورځ ده د پنجشنبې په ورځ ده هغه موږ منول انتخابو دغه نه وروسته موږ ته کالکولیشن کوي خو دې نه مخکې چې زه کار شروع کړم لازم دلته دا سنټکس تاسو ته زخیمه چې څنګه کار کوي اوس کار کوي نیټورک ډیز ډاټ آی این ټی ایل فنکشن چې دا ریټرن د نمبر آف هول ورکینګ ورک ډیز بټوین ټو ډیټس د دوه تاریخونو ترمنځ هغه مکمل کاري ورځې چې دي هغه موږ ته ښیي ویکینډز کین بی ادر دین سچرډے اینڈ سنډے لکه څنګه چې ما تاسو ته وویلې دا فنکشن د دې لپاره موږ استعمالو که چیرې تاسو غواړئ چې د شنبې او یکشنبې نه بغیر ستاسو د په هفته کې بله ورځ ستاسو په ملک کې رخصتي مثلا جمعې ورځ پنجشنبې ورځ نو موږ دې نه استفاده کوو ورکینګ ډیز ایکسکلوډ ویکینډز اینڈ اینی ډیټس آیډینټیفای ان هالیډیز کله چې دا فنکشن تاسو استعمالوئ یو ویکینډز
کم رخصتی چې دا هغه اکسکلود کوي منفی کوي د دوه تاریخونو څخه د شروع تاریخ نه د ختم تاریخ پورې او په همدې شکل باندې کم رخصتیان تاسو خپل او تم انتخابوي یعنی پبلک هالیډیز چې دي هغه هم منفی کوي نو زه راځم څه کوم دا منیمایز کوم دلته پریکټیکل تاسو ته زه کار کوم راځم لیکم پروجیکټ نیم پروجیکټ سٹارټ ډیټ او دغه نه وروسته لیکم پروجیکټ اینډ ډیټ او دغه نه وروسته لیکم پروجیکټ نیټ ورکینګ ډیز یا نیټ ورک ډیز لکه څنګه چې ما بره ذکر کړه زه دلته بیا لیکم موږ یو پروژه واخیستله دغه پروژې نوم و کویک بوک ټرینینګ ټو ایم او ایف سټاف دا پروژه شروع شوه د نهمې میاشتې اول تاریخ 2020 باندې او ختمه شوه د نهمې میاشتې 11 تاریخ 2020 باندې اوس که چیرې موږ وغواړو چې معلوم کړو په دې پروژه کې من خاص سو ورځې کار کړی هغه خالص کاري ورځې د دې پروژې سو دي راځو لیکو مساوي نیټ ورکینګ یا نیټ ورک ډیز نقطه آی این ټی ایل دا اخلو دې پیره او قوس شروع دغه نه وروسته سټارټ ډیټ انتخابو کاما اینډ ډیټ انتخابو نور هالیډیز اضافه نور رخصتیان نه لرو او نه غواړو چې محاسبه کړو ځکه یو مثال کې داسې کار کوم بل مثال کې بیا تاسو ته په بل شکل کار کوم دغه نه وروسته قوس بندوم قوس می بند کو او بخی دغه نه وروسته قوس نه بندوم دلته وګورئ تاسو چې کله سټارټ ډیټ اینډ ډیټ انتخاب کو دغه نه وروسته موږ ته وایي چې کله چې بیا کامه ولیکو موږ ته ویکینډس موږ نه پښتنه کوي چې ستاسو په ملک کې په کومه ورځ باندې کومه ورځ د هفتې رخصتي یا تاسو کومه ورځ د هفتې رخصتي حسابوي زه ورته وایم چې زموږ په ملک کې یا موږ چې غواړو د هفتې په اساس رخصتي حساب کو هغه فرایډی ده یعنی زموږ ملک کې د جمعې په ورځ باندې رخصتي بل رخصتي نه نو قوس بندو کلم چې قوس بند کو تاسو وګورئ په دې دلته چې کله موږ دا نیټورک ډیز فنکشن استعمال کړ موږ ته نه ورځې کاری وښودلې دلته به موږ ته لس ورځې کاری خي ځکه دلته خو موږ منول انتخاب کړ چې زموږ په ملک کې د جمعې په ورځ باندې رخصتي د شنبې او یک شنبې په ورځ باندې رخصتي نه هلته دوه ورځې رخصتي وه دلته یو ورځ رخصتي نو کله چې د یو لسونه یو لاړ چې سو پاتې کېږي لس پاتې کېږي نو ماته وایي چې ستاسو ټول کاري ورځې سو دي نه دلته موږ ته نه وښودلې نو پوهېږم چې دا نه څنګه وښودلې نیټ ورک ډیز ډاټ آی این ټی ایل صحیح ده دغه نه وروسته سټارټ ډیټ او دغه نه وروسته اینډ ډیټ او دغه نه وروسته ویکینډس دا موږ ورته انتخاب کړو ویکینډس موږ څه شی انتخاب کړو زه بیا ګورم یو ځل ویکینډس موږ څه شی وو ویکینډس موږ فرایډی وو فرایډی چې انټر کلیک کوو نو تاسو وګورئ ولې نه راغی دلته زه راځمه تاریخ ګورم اتمن دوه جمعې تکرار شوي په دې تاریخ کې زموږ کار پروژه شروع شو په اول تاریخ باندې ختمه شوه په یو لسم تاریخ باندې وګورئ څو جمعې په دې کې تکرار شوي دي دلته یو جمعه خو په څلورم تاریخ باندې راغله بله جمعه چې دی په یو لسم تاریخ باندې راغلې ده یعنی دوه جمعې تکرار شوې دلته متوجه یستئ دې تاریخ نه واخله دې تاریخ پورې دوه جمعې راغلې نو ځکه چې دې ما ته جواب دغه غونډې وښوده دوه جمعې چې راغلې نو دوه ورځې موږ رخصتي شوې ده دلته هم دوه ورځې رخصتي شوې وه شنبې او یک شنبې وه دلته چې دوه ورځې جمعې راغلې تکرار شي په دې خاطر باندې که چیرې زه لسم تاریخ ورته ونیسم لسم تاریخ چې ونیسم ما ته وګورئ بیا هم نه ورځې راوړي ولې نه ورځې راوړي ځکه چې لس ورځې تاسو پروژې دوام کړی او د دې لس ورځو تر منځ یو ورځ چې جمعه ده هغه رخصتي راغلې ده متوجه یستئ ورته نو دا د نیټ ورک ډیز او نیټ ورک ډیز نقطه آی این ټی ایل د فنکشن ترمنځ تفاوت دوستانو که چیرې بیا هم ستاسو سر په دې فنکشنو باندې نه خلاص شوی ذهن هم خلاص شوی نه تاسو کولی شئ دا زما د یوټیوب چینل چې دی د دغه ویډیو چې زه هلته اپلوډ کوم دغه لاندې خپل کومنټ یا خپل په کومنټ کې خپل نظر تاسو ما سره شریک کړئ بل مثال کې زه نور هالیډیز هم حسابوم ورته مثلا دغه ټول ما کاپی کوم مکمل داسې دا مې کاپی کو دلته راځم دا پیسټ کوم دا مې چې کله پیسټ کوم دا ځل څه کوم دا کاري ورځې کموم اول تاریخ باندې زموږ پروژه شروع شي وه تر پنځم تاریخ پورې صحیح ده پنځم تاریخ پورې نو یعنی د دغه تاریخ نه واخله تر پنځم شنبې پورې زموږ پروژه دوام کړو که ستاسو پام کړی او علاوه د دې نه موږ یو ورځ بل رخصتي هم وکړه یو پبلک هالیډیز و
د نهمی میاشتې په شپږم تاریخ 2020 باندې مونږ یو رخصتي وکړه. اوس کې چیرې مونږ وغواړو چې معلوم کو دې پروژه کې مونږ خاص سوره ذکر کړی رازم لیکم مساوی نیټورک ډیز نقطه آی این ټی ایل انتخابوم، ځکه ویکینډس چې دی هغه د هفتې رخصتي هغه مانول مونږ انتخابو. اول به سټارډیرو ته انتخاب کړئ، دغه نه وروسته به انډیډ انتخاب کړئ، دغه نه وروسته به تاسو حال ویکینډس انتخاب کړئ. په کوم ورځ باندې ستاسو په ملک رخصتي ده زور تم چې د فرایډی اونلی جمعې په ورځ رخصتي ده، او دغه نه وروسته بیا کاملي کومه هولیډیز انتخابوم، دا ورته انتخابوم. قوس بندومه چې کله زه قوس بند کوم انټر باندې کلیک کوم، تاسو وګورئ ما ته وایي تاسو په دې پروژه کې چې شروع تاریخ یې اول و د نهمې میاشتې ختمې شپږم څلور ورځې کار کړی دی، ځکه چې په دې پنځه ورځو کې یو خو د جمعې ورځ خپله رخصتي، په دویم تاریخ باندې تاسو رخصتي کړې، نو پنځو نه چې ښه پنځم تاریخ باندې دویم تاریخ باندې تاسو رخصتي کړې ده، نو یو ورځ دا شو ښه شپږ ورځ په شپږم تاریخ باندې ختم شوې ده، صحیح ده؟ په اول نه وخله تر شپږم تاریخ پورې، شپږم تاریخ پورې زموږ پروژه وه، او دوه ورځې موږ رخصتي کړې ده، یو جمعې ورځ عمومي رخصت و ویکینډ دی، او بل دویم تاریخ باندې موږ خپله رخصتي کړې وه. دوه چې د شپږو نه لاړ شي څو پاتې کیږي؟ بخنه غواړم بیا ډیر زیات وبخی، دلته بیا هم کنفیوز شمه. دلته که تاسو پام کړی دی مونږ دغه رخصتي غلط حساب کړه، دا به زه لیکم ورته دویم، دا ما دویم اس لیکله خو دلته شپږم شوې ده. اوس ماته جواب صحیح راکوي، وګوري په اول تاریخ د نهمې میاشتې مونږ پروژه شروع کړې وه، پنځم تاریخ د نهمې میاشتې ختم شوه، او د نهمې میاشتې په دویم تاریخ مونږ یو رخصتي وکړه. نو یو نه پنځو پورې څو ورځې کېږي؟ پنځه ورځې کېږي. دوه ورځې رخصتي شوه، یو خو ویکینډ سو د جمعې ورځ رخصتي وه، بل بله ورځ تاسو رخصتي وکړه. پنځو نه چې دوه لاټ څو پاتې کېږي؟ درې. مخکې ولې مونږ ته جواب غلط وخوده؟ ځکه چې مونږ شروع تاریخ اول دی، ختم تاریخ پنځم دی، رخصتي په بل تاریخ شپږم باندې کړې وه. نو شپږم خو نه حسابېږي، ځکه دا وطن زمونږ پروژکټ ډیوریشن نه دی. نو په دې خاطر باندې هغه مثال پخوانی چې و هغه لږ ګډوډ خوندې و. نو دا و دوستانو زمونږ د نن ورځې درس، گرچې درس کېدای شي دا فنکشن تاسو ته لږ ذره سختې تمام شي، خو خیر که پریکټس وکړئ انشاءالله. پریکټس سره ستاسو هغه زده کړه چې دی لا هم زیاتېږي. تاسو کولی شئ چې پریکټس وکړئ په دې باندې تر څو تاسو دا فنکشن ښه نه ښه شکل باندې یادې کړئ. که بیا هم کوم سوال لرئ کولی شئ د زما د فیسبوک د صفحې د طریق نه او د یوټیوب د چینل طریق نه ما سره تاسو خپل سوالونه شریک کړئ.